اشیا لری کوي د سړی غم، درې اشیا لری کوي د سړی غم، شنه گیا جاری اوبه مخ د سنم. ګرانو لیدونکو، له کابل هم سلامونه او نوی کال مو مبارک شه. نوی پسرلی مو هم مبارک شه. نن مونږ تاسې ته یعنی دوی به مونږ یو بله څیره وویني. بالکل. نه د بریدونو په اړه خبرونه شته، نه د کومې پیښې په اړه څه شته. بالکل. مونږ د بی بی سی په نوروزی میله کې دوی په خدمت کې یو. بالکل. دوی به مونږ په ټوکو ټکالو لوبو او خنداګانو سره وویني. زموږ ډیر ښه سندرغاړی، قدرمن سندرغاړی حافظ گردش صاحب زموږ سره دی. موږ خوشحاله یو چې تاسو په خپرونه کې لرو. ښه راغلی، بخیر راغلی، نوی کال مو مبارک شه. ډیره مننه. زه هم په خپل وار ټولو دوستانو، ټولو وطنوالو ته د نوي کال مبارکي وایم. خدای دې وکړي چې دغه کال د ټولو لپاره د برکت کال وي او د سولې کال. ډیره مننه گردش صاحب. تاسې د دې ترڅنګ چې یو تکړه ژورنالیست یا همدا ډول یو ښه لوبغاړی یا د ډرامو او یو تکړه هنرمند هم یا سندرې هم وایې، مونږ خو هم نن داسې بې څه نه پرېږدو چې یو څه راته ونه وایې. څه به راته ووایې؟ نو تاسو فرمایش وی دی، نور اوریدونکو فرمایش وی. هغه ستاسو بنګړیواله سندره ډیره ښکلې ده، که هغه باندې شروع کړو ډیره به ښه وي. ولې نه. دغلته ځینې دموږ همکاران شته دي، هغوی بیا بنګړي اچوي. نو چې تاسې بنګړي واله سندره وایې، زموږ همکاران چې دي دوی به بنګړي ورته واچوي. نو مهرباني، تاسې سټیج ته ورځئ. Thank you.
او ځینې پردې تر شا دي چې کله کله په پردې را څرګندېږي او په دوی کې هغه کسوک دی چې اسې خو ټول کمال لري ګو چې سید ولی هغه په خوانی مزید نشته سید ولی ولی وعلیکم السلام تاسو مبارک دې درنو مبارک او ټول همکارانو نوې کال مبارک مننه ناصر سې پتاسې کله رادیو ودانه دا کله آنلاین کله کله په تلویزیون کې هم نو کمالونه خو ډیر لري تاسو ډیر ټوکی ټاکالم کوي نور څه کولای شي دفتر د معمولا ټوکی پکې خاله پکې نو د دې رسمي کارونو ترڅنګ خوځه خوسای کولای شم کرکټ کولای شم افرین توپ دنده کولای شم او د دې ټولو باوجود کله کله ملګرو سره ګډ ماته تړم کوم ښه تړم راځي اتن خو باید وکړو یو څه ناسه اتن خو راځي وګورو دا به هم را سره کوي نو لیدونکو مونږ به په ګډه اتن وکړو که څنګه نجما تاسو به اتن وکړئ خو په همدغه اتن سره زموږ د نن نوروزی میله هم پای ته رسیږي او تاسو به مونږ په 1990 کال کې هم ووینئ خبرونه ورڅ به درته لرو په دی بی بی سی په پرده باندې رادیو نو دوی د لمحه کوو چې بی بی سی پښتو تلویزیون سره پاتې شي او تل یې خبرونه وګوري اوس یو ځل بیا نوی کال مبارک او د خدای په امان اتن راستنیږي.